تاسو په خپل وګوره تو سړی کردار وګوره د صحیح او د غلط هغه فیصله تاسو وکړئ چې صحیح څوک دی غلط څوک دی په دروغ او نارې وې دنه کم دی اته ام پی ګان او ام ان ګان مفروان دي تختیبلی دي دا مداریان به د لرازی دوی به دغه مداری توپ کوي د ارګنایزنګ کمیټه د ملګرو له ډېره مبارکي ورکوم چې په یو داسې ځای کې څنګه چې دې ملګري وویلې چې ګراؤنډ هم نه دی او په یو داسې حالاتو کې دا ټورنامنټ جوړ کړ او د فاینل په ښه طریقه باندې هغه فاینل هم چې دی د هغې نقاد وکړ نو زه دوی ته د دې ټورنامنټ اختتامي دې فاینل باندې ډېره مبارکي ورکوم او امید لرم چې انشاءالله دوی به بیا هم دغه رنګ په مستقبل کې داسې فخر د ټورنامنټونو انعقاد کوي او انشاءالله زه زما ډله دا مې در سره وعده ده که هغه د کیل میدان یو که هر سي چې تاسو وایئ نو زه به در سره انشاءالله په هر ځای کې دغه رنګ ولاړ یم زه وینر ټیم له ډېره مبارکي ورکوم هغوی واقعي ډېر ښه ګیم بکړي فاینل خو ما په اخره کې وکتل او زما په خیال ګیم په ون سایډډ و ځکه چې په ډېر های سکور باندې چې دی تاسو وګټل نو زه مبارکي در کوم او دا امید لرم چې انشاءالله تاسو به دغه رنګ په هر میدان کې به انشاءالله الله تاسو کامیاب ساته او دغه رنګ به د کامیابۍ جنډې دغه رنګ وینر ټیم کیپټن لا کوم چې مین آف د ټورنامنټ او مین آف د سیریز او هغه ټولو لم ډېر مبارکي ورکوم او اکثر چې دوه په مقابله شي نو هلته خامخا یو ګټي یو بیلی نو زه خو چې کوم ځای ته هم لاړ شم نو هغه رنر اپ ټیم ته هم دا وایم اکثر زما دا خبرې چې زړه مه بیلی او کومې غلطۍ چې شوي د هغې ازاله وکړئ او بیا کوشش وکړئ نو ان شاء الله نیکسٹ ٹائم بتا تم دا گٹے کر بچے استا سو د پار صرف بکین فود میدان نہ دے استا سو تا بلا دنیا کے ډیر میدانوں نہ پراتی اللہ په هر میدان کې کامیاب کا خو خبره دا دا چې زه اکثر چې داسې میچونو له لاړ شم نو یو نصیحت دام کوم چې بچې خپل مشرانو خیال ساتي خپل د کشرانو خیال ساتي چې څنګه تاسو دا گیم شوق سره وکړه د کرنګ په خپل تعلیم باندې فوکس ساتئ که هغه دیني وي او که دنیایي وي نو دا یو څو خبرې هم ضروري دي خپل معاشره خپل ارد گرد خپل ګڼ ګوان کې ښه تعلق ساتئ یو بل ته درگزر کوئ لږ اوږه ښکته وړئ نو زموږ معاشره به بیا ډېره ښکلې وي انشاءالله څنګه چې ملګري خبر وکړه زما تعلق زما د مرګرو تعلق عوامي نیشنل پارټي سره دی او زمونږ منشور دا بالکل یو کلیئر منشور دی مونږ د کمپیریزن وکړئ زمونږ نورو پارټو سره یا که تیر شوي د نهه کالو پی ټی آی حکومت سره زمونږ کمپیریزن وکړئ او زمونږ د 2008 نه 13 د حکومت کمپیریزن وکړئ نو الحمدلله مونږ په تعلیم کار کړی دی مونږ یونیورسٹی جوړی کړی دی مونږ سکولونه جوړ کړی دی مونږ په انفراسټرکچر کار کړی دی مونږ د بجلی په مت کې کار کړی دی خو دا خو هغه د دروغو نارې وې زه اکثر دا وایم نن یې کم دی اکثر زه په هر ځای کې دا وایم هغه د هغه ایم پی ایګان او ایم ان ایګان مفروغان دي تختیدلي دي نو دا تاسو زموږ مستقبلی یې تاسو پوه خلک یې تاسو لږ ښه او بد ته وګورئ تور او سپین ته وګورئ دا ستاسو نه بغیر نه کیږي چې تاسو را پاسې لږ شعور تاسو ځان کې پیدا کړئ نور ملګري را بیدار کړئ دا یوازې په ما نه ده زما په ملګرو نه ده څنګه چې اوس دې ملګري وویل د ګراؤنډ ضرورت دی داسې د نورو شیزونو ضرورت دی که تاسو وګورئ د 20 کالو نه شبقدر ډېر په بیکورډ پاتې شو که د لزاک دی او که زموږ دا ډېری ده او که هغه کتوزی دي او که هر علاقه ده خو دا ډېره په بیکورډ پاتې شوه د دې دپاره مونږ له یو کېدل ضروري دي مونږ له محنت پکار دی او انشاءالله که زموږ حکومت راغی خو زما خو خپل ذاتي دا یو ویم دی چې انشاءالله زما به کوشش دی چې تاسو له ښه سکولونه درکړو تاسو له ښه کالجونه درکړو دا عام تعلیم سره د له ټیکنیکل کالج یې دلته روړو که هغه د زنانو وي او که نارینه وي چې تاسو یو فن زده کړئ زما خپل
سوچ دا دی چې یاره تاسو ته د عزت روزګار ملو شي، تاسو د چا محتاج پاتې نشئ. دکه یو زمونږ ایم خبرې زه صرف ستاسو دپاره کوم، ستاسو د مستقبل دپاره کوم. دلته به اوس مختلف خلک هم راځي او داسې مداریان هم شته دي. راځي بدلا داسې مداریان به راځي. دا خبرې درته د دې دپاره کوم چې دا فیصله به تاسو کوئ، د ښو بد فیصله به تاسو کوئ. مداریانو پورې راته یاد شو د ستاسو وخت خو دا میلی میلی نشته، خو زموږ وخت کې به میلې وې. مونږ واړو یو انټرسټډ غوندې خبره ده وایره. نو مونږ به اکثر هغه میلو له لاړو چې واړو، نو هغې کې به هغه مداري لګیا و او هغه مارانو ته به یې بیم بیم وو که نه، او یو هغه پیټار شانتې به ووي هغې کې به یې وي خطرناک مار دی کېدی. نو مونږ به ټول ټایم تېر کړو چې دا خطرناک مار به کله روځي. او خو مداري و هغه به هغه خپله میله ګرمه ساتلې وه که نه، څوک به هم ترې نه تلل. اخره کې به یې هغه مار راویسته، به پته نشته چې هغه له به یې څه نشه ورکړې وه. بین به یې ورته و خو خدا که هغه به سر اوچته. خبرې مطلب مې دا دی چې دا مداریان به دله راځي، دوی به دغه مداریتوب کوي. خو زه په خپلو ځوانانو زما دا یقین دی چې تاسو کوی خلک یې، د ځان درته صفت نه کوم، زه هر ځای کې دا خبره کوم. خو تاسو په خپله وګورئ چې هر ځای کې کوم سړي کردار وګورئ، د صحیح او د غلط هغه فیصله تاسو وکړئ چې صحیح څوک دی غلط څوک دی. دا فیصله تاسو وکړئ چې یاره ستاسو خدمت څوک کولی شي په صحیح طریقه. دکه یو خبره نصیحت دی درته زما. دې نه علاوه ملګري، لکه ما خو وویل چې صرف د ګراونډونو نه، که مونږ په اقتدار کې رالو انشاءالله، زما خپل سوچ دا دی چې زه وایم چې په هر دوو یونین کونسلو باندې مونږ تاسو ته ښه ښه ګراوند درکړو انشاءالله. دا زما وعده ده. خو د هغې دپاره زه بار بار وایم چې دا به ستاسو محنت او ستاسو په اتفاق باندې به کېږي چې څو پورې مونږ له لاس لسنی راغلی او هغه ځای ته مونږ نه یو رسېدلی، نو دا به مشکل وي. نو په دغې باندې به چې دی فیصله ګوره ستاسو په لاس کې. نورې خبرې به بیا چېرته بل ټایم کې کوو. آخر کې زه د ارګنایزنګ کمیټې دپاره دې راشي، نه کوم چې مشر دی کمې ممبر دی، هغوی دپاره زه د 20,000 روپیو اعلان کوم.